یا مبارکه سوره چې د قرآن عظیم الشان یویشتمه سوره ده په مکې معظمه کې را نازله شوې ده 112 مبارک آیاتونه لري تلاوت او پښتو ترجمه یې له لومړي آیت څخه اوري اعوذ بالله من الشیطان الرجیم پناه وړم الله تعالی شړل شوی شیطان څخه بسم الله الرحمن الرحیم د الله په نوم چې ډیر زیات مهربان پورا رحم لرونکی دی اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون را نږدې شوی دی د خلکو د حساب وخت او د هغو د حالت دی چې په غفلت کې مخړوونکي دي ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون هغو ته چې هر نوې نصیحت د هغو د رب له لوري راځي هغه په تکلیف سره اوري او په لوبو کې اخته کیږي د هغو زړونه په نورو فکرونو کې بوخت دي او ظالمان په خپل منځو کې پټې خبرې کوي چې دا سړی خو ستاسې په څیر یو بشر دی نو آیا تاسې به ګورئ د کوډو په لومه کې به نښلی قال ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم پیغمبر وویل زما رب په هرې هغې خبرې باندې پوهیږي چې په آسمان او ځمکه کې وشي هغه اورېدونکی او پوه دی بل قالوا أضغاث أحلام بل افتراه بل هو شاعر فليأتنا بآية كما أرسل الأولون هغوی وایي دا تیت پرک خوبونه دي بلکې دا د دل ځانه جوړه کړې خبره ده بلکې دا سړی شاعر دی که نه نو دی د داسې کومه نښانه راوړي لکه چې د پخوا زمانې پیغمبران له نښانو سره لیږل شوي وو ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها أفهم يؤمنون په داسې حال کې چې له دوی نه مخکې د هیڅ یو کلي خلکو هم چې موږ هغه هلاک کړل ایمان را نه و اوس آیا دوی به ایمان راوړي وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون او اے محمد لتانه مخکې هم مونږ له انسانانو څخه پیغمبران لیږلي وو چې هغو ته مونږ وحی کوله که تاسې ته معلومه نه وي نو له اهل کتابونه پوښتنه وکړئ وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين هغو پیغمبرانو ته مونږ داسې څه جسم نو ورکړی چې هغو خواړه نه خوړل او نه هغوی د تل لپاره ژوندي پاتې کیدونکي وو ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء وأهلكنا المسرفين بیا وګورئ چې په پای کې مونږ له هغو سره خپل وعدې پوره کړې او هغوی او هر څوک چې زموږ خوښه شوه ومو ژغورل او له حده تیرې کوونکي مو هلاک کړل لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون اے خلکو مونږ تاسې ته داسې یو کتاب لیږلی دی چې په هغه کې همدا ستاسې یادونه ده آیا تاسې نه پوهیږئ وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين څومره سیمې چې د هغو خلک ظالمانو مونږ هغه ورانې ویجاړې کړې او له هغو وروسته مو نور قومونه راپاڅول فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون کله چې هغو ته زموږ عذاب څرګند شو نو هغو له هغه ځایه په تیښته لاس پورې کړ لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون وویل شول متښتئ ورشئ خپلو همغو کورونو او د عیاشۍ وسایلو ته چې تاسې پکې بېغمه اوسېدلی ښایي چې له تاسې نه پوښتنه وشي
قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين ویل هاي زمون بدمرغي بشکه چې مون ظالمان. فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين. او هغوی همدغه ناری وهلې تر دې پورې چې مونږ هغوی غوبل کړل، یعنی بیخ مو ویست. د ژوند یو بڅری قدر په هغو کې پاتې نشو. وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين. مونږ دغه اسمان او ځمکه او هر څه چې په دوی کې دي د لوبې په ډول نه دي پیدا کړي. لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا إن كنا فاعلين. که مونږ څه د لوبو وسایل جوړول غوښتلی او همدغه زمونږ کړنچاره وای نو له خپل لوري به مو کړي وای. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. خو مونږ پر باطل باندې د حق گزار کوو چې د هغه سر ماتوي او هغه ګوري محوه کیږي، او ستاسو لپاره د هغو خبرو له امله تباهي ده چې تاسو یې جوړوئ. وله من في السماوات والأرض ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون. په ځمکه او اسمانونو کې چې هر مخلوق دی د الله دی، او کومې پرښتې چې له هغو سره دي هغوی نه په لوی کولو سره د هغه له بندګۍ نه سر غړوي او نه ستومانه کیږي. يسبحون الليل والنهار لا يفترون. شپه ورځ د هغه پاکي بیانوي، وقفه پکې نه راولي. أم اتخذوا آلهة من الأرض هم ينشرون. آیا د دوی جوړ کړي ځمکني خدایان داسې دي چې کوم بې ساته د ساپو بخلو سره ژوندي را پاڅول کوي؟ لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا فسبحان الله رب العرش عما يصفون. که په اسمان او ځمکه کې له یو الله نه پرته نور خدایان هم وای نو د ځمکې او اسمان دواړو نظام به وران شوی، نو د عرش هستونکی پالونکی الله له هغو خبرو څخه پاک دی چې دوی جوړوي. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. هغه د خپل چارو لپاره د چا په وړاندې پوښتندوی نه دی، نور ټول پوښتېدل کیږي. أم اتخذوا من دونه آلهة قل هاتوا برهانكم هذا ذكر من معي وذكر من قبلي بل أكثرهم لا يعلمون الحق فهم معرضون. آیا له هغه پرته دوی نور خدایان نیولي دي؟ ای محمد دوی ته ووایه چې راوړئ خپل دلیل. دغه کتاب هم موجود دی چې په هغه کې زما د زمانې د خلکو لپاره نصیحت دی، او هغه کتابونه هم موجود دي چې په هغو کې له مانه د مخکې خلکو لپاره نصیحت و، خو د دوی زیاتره کسان له حقیقت نه ناخبره دي، ځکه خو مخ اړوونکي دي. وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. مونږ چې له تا نه مخکې هر پیغمبر لیږلی دی هغه ته مونږ همدغه وحیه کړې ده چې له ما څخه پرته بل خدای نشته، نو تاسې همدا زما بندګي وکړئ. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه بل عباد مكرمون لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون. دوی وای رحمان خدای اولاد لري، سبحان الله، هغوی خو بندگان دي چې عزت ورکړ شوی دی، د هغه له حضور نه په مخکې کېدو خبره نه کوي او یوازې د هغه په حکم عمل کوي. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون. څه چې د هغو په وړاندې دي هغه هم هغه ته معلوم دي،
او څه چې له هغو نه پټ دي په هغو باندې هم هغه پوه دی هغوی د هیڅ چا سپارښت نه کوي پرته له هغه چا نه چې د هغه په حق کې د سپارښت په اورېدلو باندې الله راضي وي او هغوی د هغه له ویرې نه لړزېدونکي دي ومن يقل منهم إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم كذلك نجزي الظالمين او کله هغو څخه څوک وایي چې له الله څخه پرته زه هم یو خدایم نو هغه ته به موږ د دوزخ سزا ورکړو زمون په وړاندې د ظالمانو هم دغه مجازات دی أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون آیا کافران په دې نه پوهیږي چې دغه ټول اسمانونه او ځمکه یو له بل سره نښتي وو بیا موږ دوی بیل کړل او له اوبو نه مو هر ژوندی شی پیدا کړ آیا هغوی زموږ دغه خلاقیت نه مني وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون او موږ په ځمکه کې غرونه ټاک وهل تر څو چې په دوی باندې ونه خوځېږي او په هغه کې مو ارتې لارې جوړې کړې ښایي چې خلک خپل لارې معلومې کړي وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون او موږ اسمان یو محفوظ چت جوړ کړ خو دوی د هغه د نښانو څخه مخ اړوونکي دي وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون او هماغه الله د چې شپه او ورځ او لمر او سپوږمۍ پیدا کړل ټول په یو فلک یعنی مدار کې لامبو وهي وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون او اے محمد تل پایښت خو مونږ له تانه مخکې هم کوم انسان ته نه دی ورکړی که ته مړ شوې نو آیا دوی به د تل لپاره ژوندي وي كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون هر ساکک د مرګ د خوند څکونکی دی او مونږ په خو او ناوړه حالاتو کې په غورځولو سره پر تاسو ټول ازمایښت کوو په پای کې همدا زموږ لوري ته ستاسې راګرځېدل وإذا رآك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي يذكر آلهتكم وهم بذكر الرحمن هم كافرون دغه د حق منکران چې کله تا ویني نو په تا پورې ملنډې وهي وایي چې آیا دغه دی هغه څوک چې ستاسې د خدایانو یادونه کوي او د دوی خپل حال دا دی چې د رحمان خدای له ذکر نه منکر دي خلق الإنسان من عجل سأريكم آياتي فلا تستعجلون انسان تلوار کوونکی مخلوق دی همدا اوس زه تاسې ته خپلې نښانې درښیم تلوار مه کوئ ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين دوی وایي ښه نو دغه اخطار به کله پوره کیږي که تاسې رښتونی یاست لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا هم ينصرون کاش کې دغه کافرانو ته د هغه وخت څه علم وایي چې دوی به نه خپل مخونه وژغورلی شي او نه به خپلې شاګانې او نه به هغو ته له کوم لوري نه مرسته ورسېدلی شي بل تأتيهم بغتة فتبهتهم فلا يستطيعون ردها ولا هم ينظرون هغه بلا به په ناڅاپي ډول راشي او دوی به داسې یو دم ونیسي چې دوی به نه د هغې مخنیوی وکړی شي او نه به دوی ته یوه شیبه مهلت ورکړی شي
ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. لتانا مخی پیغمبرانو پوری هم ملنڈی وحل شوی خو په هغو پوری ملنڈی وحون کی په همغه څه کې اخته شول چې مسخرې پرې کولې. قل من يكلؤكم بالليل والنهار من الرحمن بل هم عن ذكر ربهم معرضون. اے محمد دوی ته وایه څوک دی چې د شپې یا د ورځې تاسې له رحمان خدای څخه وژغورلی شي خو دوی د خپل رب له نصیحت څخه مخ اړوي. أم لهم آلهة تمنعهم من دوننا لا يستطيعون نصر أنفسهم ولا هم منا يصحبون. دوی داسې څه خدایان لري چې زمونږ په ضد د دوی ملاتړ وکړي هغوی خو نه په خپله له خپل ځان سره مرسته کولی شي او نه زمونږ ملاتړ ور په برخه دی. بل متعنا هؤلاء وآباءهم حتى طال عليهم العمر أفلا يرون أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها أفهم الغالبون. اصلي خبره دا ده چې دغه خلکو ته او د دوی پلرونو نیکونو ته موږ د ژوند وسایل پر پسې ورکړل تر دې پورې چې پر دوی باندې اوږده موده تېره شوه خو آیا دوی نه ګوري چې موږ ځمکه له هرې خوا نه راکموو نو آیا دوی به برلاسي شي؟ قل إنما أنذركم بالوحي ولا يسمع الصم الدعاء إذا ما ينذرون. دوی ته وایه چې زه خو تاسې ته د وحي په اساس اخطار درکوم خو کاڼه نه اوري چې کله هغوی خبردار کړل شي. ولئن مستهم نفحة من عذاب ربك ليقولن يا ويلنا إنا كنا ظالمين. او که ستا د رب عذاب لږ غوندې هغو ته ورسیږي نو سمدلله سبه فریاد وکړي چې هئ زمونږ بدبخته په رښتیا چې مونږ ظالمان. ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين. د قیامت په ورځ به مونږ برابرې ټول کوونکې تلې کېږدو بیا به پر هیچا یو بڅری ظلم نه وي. د چا چې د خردلې یعنی د اوري د دانې په اندازه هم څه کړه وړه وي هغه به مونږ ور مخې ته کړو او د حساب کولو لپاره مونږ کافي. ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون. مخکې مونږ موسی او هارون ته فرقان یعنی له باطل نه د حق بیلونکې روښنایي او ذکر ورکړی دی د هغو پرهیزګارانو د ښېګڼې لپاره چې نالیدلي له خپل رب څخه ویریږي او پر هغو باندې د حساب د هغه ساعت لړزه راغلي وي. وهذا ذكر مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون. اوس مونږ دغه له برکته ډک ذکر یعنی قرآن ستاسو لپاره نازل کړی دی نو آیا تاسې د دې له منلو نه منکر یاست؟ ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين. له هغه نه هم مخکې مونږ ابراهیم ته زیرکي یعنی د سم او بد د توپیر وسیله ورکړې وه او مونږ هغه ښه پیژانده. د انبیا مبارکه سوره چې د قرآن عظیم الشان 21مه سوره ده په مکې معظمې کې را نازله شوې ده 112 مبارک آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له 50 آیت څخه اورئ. إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون.
یاد کړه هغه وخت چې هغه خپل پلار او خپل قوم ته ویلي و چې دغه مجسمې څه دي چې تاسې د هغو خدمت ته ملا تړلې. قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين. هغو په جواب کې ویل موږ خپل پلرونه نیکونه د دې عبادت کوونکي میندلي دي. قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين. ویل تاسې هم ګمراه یاست او ستاسې پلرونه نیکونه هم په ښکاره ګمراهۍ کې غورځېدلي وو. قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين. ویل آیا تا مونږ ته رښتیا خبره راوړې ده یا ته خپل ساعت تېروې؟ قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلكم من الشاهدين. جواب ورکړ نه بلکې په رښتیا سره ستاسې رب هماغه ذات دی چې د ځمکې او اسمانونو رب او د هغو پیدا کوونکی دی. په دې باندې زه ستاسې په وړاندې شاهدي وایم. وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين. او په خدای قسم چې زه به ستاسې د نشتوالي په صورت کې ارومرو ستاسې د بوتانو څه چاره وکړم. فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون. بیا یې همداسې وکړل هغه یې ټوټې کړل یوازې د هغو غټې پرېښود تر څو چې ښایي هغوی د هغه لوري ته راوګرځي. قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين. هغوی چې راغلل د بوتانو دغه حال یې ولید نو ویې ویل زموږ پر خدایانو دغه حال چا راوستی دی هغه کوم غټ ظالم. قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم. ځینو خلکو وویل موږ له یو زلمي څخه د هغو یادونه اورېدلې وه چې د هغه نوم ابراهیم دی. قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون. هغوی وویل نو هغه ونیسئ د ټولو په وړاندې حاضر کړئ تر څو چې خلک وګوري له هغه سره څه برخورد کیږي. قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم. ابراهیم چې راغی هغوی پوښتنه وکړه څنګه ابراهیمه تا زموږ له خدایانو سره دغه حرکت کړی دی؟ قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون. هغه ځواب ورکړ بلکې هر څه د دوی دغه مشر کړي دي له دوی نه پوښتنه وکړئ که دوی خبرې کوي. فرجعوا إلى أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون. د دې په اورېدلو سره هغوی د خپل وجدان لوري ته راوګرځېدل او په خپلو زړونو کې وویل په رښتیا چې تاسې په خپله ظالمان یې. ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون. خو بیا د هغو رایه واوښتله ویې ویل ته پوهېږي چې دوی نه غږېږي. قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم. ابراهیم ویل نو آیا تاسې له الله نه پرته د هغو شیانو بندګي کوئ چې نه تاسې ته د ګټې اړولو وسواک لري نه د زیان؟ أف لكم ولما تعبدون من دون الله أفلا تعقلون. اوف لعنت دی پر تاسې او ستاسې پر دغو معبودانو چې تاسې له الله نه پرته د دوی عبادت کوئ. آیا تاسې هیڅ پوهه نه لرئ؟ قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين. هغوی وویل دی وسوځوئ او د خپلو خدایانو ملاتړ وکړئ که تاسې څه کوونکي یاست. قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين. مونږ ویل ای اوره په ابراهیم باندې یخ شه او سلامتیا جوړه شه
هغوی غوښتل چې ابراهیم ته دسیسه جوړه کړي خو موږ هغوی په ناوړه توګه ناکام کړل. ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين. او مونږ هغه او لوط وژغورل د هغه هیواد لوري ته مو بوتلل چې په هغه کې مونږ د نړیوالو لپاره برکتونه ایښي. ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة وكلا جعلنا صالحين. او مونږ هغه ته اسحاق ورکړ او یعقوب پر هغه سربیره او هر یو مو صالح وګرځاو. وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين. او مونږ هغوی پیشوایان وګرځول چې زمونږ په امر سره لارښوونه کوله او مونږ هغو ته د وحي په وسیله د غوره چارو لمانځه قایمولو او زکات ورکولو هدایت ورکړ او هغوی زمونږ عبادت کوونکي وو. ولوطا آتيناه حكما وعلما ونجيناه من القرية التي كانت تعمل الخبائث إنهم كانوا قوم سوء فاسقين. وأدخلناه في رحمتنا إنه من الصالحين. او لوط مونږ حکم او علم ورکړ او هغه مو له هغې سیمې نه په ژغورنه وویست چې بدکارۍ یې کولې. په حقیقت کې هغه ډېر بد فاسق قوم او مونږ لوط په خپل رحمت کې داخل کړ. هغه له صالحانو څخه و. ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم. او همدغه نعمت موږ نوح ته ورکړ. یاد کړه هغه وخت چې له دغو ټولو نه مخکې هغه موږ ته غږ کړی و. موږ د هغه دعا قبوله کړه او هغه او د هغه کورنۍ ته مو له لوی کړاو نه نجات ورکړ. ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين. او د هغه قوم په مقابل کې مو چې هغوی زموږ آیاتونه دروغ ګڼلي وو د هغوی یعنې نوح ملاتړ وکړ. هغوی ډېر بد خلک وو نو ټول مو غرق کړل. وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين. ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين. او په همدې نعمت سره موږ داود او سلیمان سرلوړي کړل. یاد کړه هغه وخت چې هغه دواړو د یو کښت دعوا فیصله کوله چې په هغه کې د شپې له مخې د نورو خلکو پسونه څرېدلي وو او موږ د هغه فیصله صادرول په خپله لیدل. په هغه وخت کې موږ د فیصلې صحیح صورت سلیمان ته وښود په داسې حال کې چې موږ حکم او علم دواړو ته ورکړی. له داود سره موږ غرونه او الوتونکي ایل یعنې په فرمان کړي وو چې د الله پاکي بیانوله. د دغه کار کوونکي همدا موږ. وعلمناه صنعة لبوس لكم لتحصنكم من بأسكم فهل أنتم شاكرون. او موږ هغه ته ستاسې د ګټې لپاره د زغرې جوړولو صنعت ورښودلی تر څو چې تاسې یو د بل له ګزار نه وژغوري. نو آیا تاسې شکر ویستونکي یاست؟ ولسليمان الريح عاصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها وكنا بكل شيء عالمين. او سلیمان ته مونږ توند باد مسخر کړی وو چې د هغه په حکم سره د هغه هیواد لوري ته الوتو چې په هغه کې مونږ برکتونه ایښي دي. مونږ د هر څه علم لرونکي. ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك وكنا
إنا لهم حافظين او له شیطانانو څخه موږ داسې یو زیات شمیر د هغه تابع ګرځولي وو چې د هغه لپاره یې غوټې وهلې یعنی د لامبو کولو په فن بلدو او په دې سربیره یې نورې چارې هم سرته رسولې د هغو ټولو څارونکي موږ. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. او همدغه یعنی د زیرکی حکم او علم نعمت مونږ ایوب ته ورکړیو. یاد کړه هغه وخت چې هغه خپل رب نه غوښتنه وکړه چې زه ناروغ یم او ته ارحم الراحمین یې یعنی له ټولو مهربانانو څخه مهربان. فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. مونږ د هغه دعا قبول کړه او له هغه څخه مو د هغه تکلیف ایسته کړ او یوازې د هغه د کورنۍ غړي مو هغه ته ورنکړل بلکې په هغو سربیره مو همغومره نور هم ورکړل د خپل ځانګړي رحمت په ډول او د دې لپاره چې دا د عبادت کوونکو لپاره یو درس وي. وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين. او همدغه نعمت موږ اسماعیل او ادریس او ذوالکفل ته ورکړ چې دوی ټول صابران او موږ هغوی په خپل رحمت کې داخل کړل چې هغوی له صالحانو څخه وو. وذنون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. او موږ ذنون یعنی د ماهی څښتنه هم ونازو. یاد کړه هغه وخت چې هغه په غوسه د خپل قوم له منځه تللی وو او انګېرلی وای چې مونږ به هغه مؤاخذه نه کړو. په پای کې هغه په تیارو کې आवाज وکړ چې نشته بل خدای مګر ته پاک دی ستا ذات بېشکه ما کمی کړی. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. هلنو مونږ د هغه دعا قبول کړه او له غم نه مو هغه وژغور او په دغه شان مونږ مؤمنان ژغورو. د انبیا مبارکه سوره چې د قرآن عظیم شان 21مه سوره ده په مکې معظمه کې را نازله شوې ده. 112 مبارک آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له 89 آیت څخه اوري. وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. او زکریا ته کله چې هغه خپل رب ته غږ وکړ چې ای پروردګار ما یوازې مه پرېږده او ډېر غوره وارث خو همدا ته. فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. نو موږ د هغه دعا قبول کړه او هغه ته مو یحیی ورکړه او د هغه میرمن مو د هغه لپاره مستعده کړه. دغه کسانو د نیکی په چارو کې منډې تړلې کولې او موږ یې له رغبت او ویرې سره بللو او زمونږ په وړاندې غاړه ایښودونکي وو. والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين. او هغه نجلۍ چې هغې د خپلې پاکلمنۍ ساتنه کړې وه موږ په هغې کې خپل روح پوکړ او هغه او د هغې زوی مو د ټولې نړۍ لپاره نښانه وګرځوله. إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. دغه ستاسې امت په حقیقت کې ایکی یو امت دی او زه ستاسې رب یم نو تاسې زما عبادت وکړئ. وتقطعوا
وقطعوا أمرهم بينهم كل إلينا راجعون. خدا د خلکو قصور دی چې هغوی په خپل منځو کې خپل دین ټوټې ټوټې کړ. د ټولو زمون لوري ته راګرځېدل دي. فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له كاتبون. نو څوک چې ښه عمل وکړي په داسې حال کې چې هغه مؤمن وي نو د هغه د هلو ځلو بې قدري به ونشي او موږ هغه لیکو. وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون. او دا نشي کېدای چې کومه سیمه چې موږ هلاکه کړي وي هغه بیرته راوګرځېدای شي. حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون. واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين. تر دې پورې چې کله د یاجوج او ماجوج لاره پرانستل شي او هغوی له هرې هسکې نه پوره کوزېدو شي او د حق وعدې د پوره کېدو وخت رالنډ شي نو په ناڅاپي توګه به د هغو کسانو سترګې تیغې تیغې ووځي چې هغوی کافران شوي وو. وبه وایه هی زموږ بدبخته موږ د دې شي له لوري په غفلت کې لوېدلي وو بلکې موږ ظالمان. إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون. بشک تاسو ای کافرانو او تاسو هغه معبودان چې تاسو د هغو عبادت کوئ د دوزخ د سون مواد یاست. عمل تاسو ورتګ دی. لو كان هؤلاء آلهة ما وردوها وكل فيها خالدون لهم فيها زفير وهم فيها لا يسمعون. که دوی پر اختیار خدایان وای نو هلته یعنی دوزخ ته به نه تللی. اوس د ټولو د تل لپاره هملته اوسېدل دي. هلته به هغوی کوکارې وهي او حال به دا وي چې په هغه کې به هغوی آواز وانه اورېدلی شي. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. پاتش والله هغه خلک چې د هغوی لپاره زموږ له پلوه د ښېګڼې فیصله د مخه شوي وي نو هغوی به په باوري ډول له دوزخ نه لرې وساتل شي. د هغه د اوره غږ به قدرې هم وانه اوري او هغوی به د تل لپاره د خپلې خوښې شیانو په منځ کې اوسي. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. هغه د زیاتې ورختایي وخت به هغوی یو بل سره اندېښمن نه کړي او پرېښتو به له هغو سره لاس تر لاسه نیولي وي چې دغه ستاسې همغه ورځ ده چې تاسې سره د هغې وعده کېدله. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. هغه ورځ چې موږ اسمان داسې ونغاړو لکه چې په دفتر کې پاڼې تاول کیږي. په کوم ډول چې موږ لومړی ځل د هستونې پیل کړی وو په همغه شان به موږ بیا هغه دوهم ځل تکرار کړو. دا یوه وعده ده پر موږ باندې او موږ ارومرو د دې کار کوونکي یو. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. او په زبور کې موږ له نصیحت نه وروسته لیکلي دي چې د ځمکې وارثان به زموږ غوره بندگان وي. په دې کې یو غټ ابلاغ یعنی خبر دی د عبادت کوونکو لپاره. وما أرسلناك
محمد مونږ چې تلې غلې دا په اصل کې د نړیوالو په باب زمونږ رحمت دی. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون. دوی ته وایه ما ته چې کومه وحی راځي هغه دا ده چې ستاسې خدای ایکې یو خدای دی، نو آیا تاسې د اطاعت سرټیټونکي یئ؟ فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. که هغوی مخ واړوي نو وایه چې ما په څرګنده توګه تاسې خبر کړي یاست، اوس زه په دې نه پوهېږم چې هغه څه چې تاسې سره د هغه وعده کېږي نږدې دی که لرې. إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون. الله په هغو خبرو هم پوهېږي چې په لوړه غږ ویل کېږي او په هغو هم چې تاسې په پټه کوئ. وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين. زه خدا فکر کوم چې ښایي دا زنډېدل ستاسې لپاره یوه فتنه ده او تاسې ته د یوې ټاکلې نیټې پورې د خوندونو اخیستلو فرصت درکول کېږي. قال رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون. په پای کې پیغمبر وویل چې ای زما رب په حق سره فیصله وکړه او ای خلکو تاسې چې کومې خبرې جوړوئ د هغو په مقابل کې زموږ مهربان رب زموږ لپاره د مرستې آسره ده.